او چې پاک رسول با فرمایل هغه وخت نارل پل مشران را پاروي داس قوم نارل پل مشران را پاروي داس قوم نارل چې پاک رسول با فرمایل هغه وخت نارل پل مشران را پاروي داس قوم نارل پل مشران را پاروي دس قوم نارل او زکتا وان گنی خلق ورتا تیار ندی زکتا وان گنی خلق ورتا تیار ندی او دا امانت پا خیانات سکرا حسار ندی دا امانت پا خیانات سکرا حسار ندی دا امانت پا خیانات سکرا حسار ندی او دروغ هنر گن لیکیگی عذاب نارغلل او خپل مشران را پاروي داس قوم نارل خپل مشران را پاروي داس قوم نارل چې پاک رسول په فرمایل هغه وخت نارل خپل مشران را پاروي داس قوم نارل خپل مشران را پاروي داس قوم نارل او د بدماش قدر کیږي د بدماشی په خاطر د بدماش قدر کیږي د بدماشی په خاطر طلب د علم کیږي اوس د روپي په خاطر او طلب د علم کیږي اوس د روپي په خاطر طلب د علم کیږي اوس د روپي په خاطر مسجد دې زید عبادت پکې غپنار اغلل وې خپل مشران را پاروي داس قوم نارغلل خپل مشران را پاروي داس قوم نارغلل چې پاک رسول با فرمایل هغه وخت نارغلل خپل مشران را پاروي داس قوم نارغلل خپل مشران را پاروي داس قوم نارغلل پلاران د کور شړی یاران په سر ګرځوي او پلاران د کور شړی یاران په سر ګرځوي او خزاد کور مشرکړی مور در په در ګرځوي او خزاد کور مشرکړی مور در په در ګرځوي نند هر چا سره په جیب کې موبایل نه راغلل وې خپل مشران را پاروي داس قوم نارل خپل مشران را پاروي داس قوم نارل چې پاک رسول به فرمایل هغه وخت نارل خپل مشران را پاروي داس قوم نارل خپل مشران را پاروي داس قوم نارل بے ګناه مړی کیږي پلرو بر وګورئ او بے ګناه مړی کیږي پلرو بر وګورئ او د تجارت د پارا خزی بهر وګورئ او د تجارت د پارا خزی بهر وګورئ او د تجارت د پارا خزی بهر وګورئ د جاهلانو مشری شو فساد نارغل وې خپل مشران را پاروي داس قوم نارغل خپل مشران را پاروي داس قوم نارل چې پاک رسول به فرمایل هغه وخت نارل خپل مشران را پاروي داس قوم نارل خپل مشران را پاروي داس قوم نارل دا باز خلق وای مشران نه پوهید دا باز خلق وای مشران نه پوهیدل درویشان نه پوهیدل عالمان نه پوهیدل درویشان نه پوهیدل
علمان نا پوهیدل درویشان نا پوهیدل علمان نا پوهیدل په دین کې نوې نوې کار کوي سوچو نارغل خپل مشران را پاروي داسې قوم نارل خپل مشران را پاروي داسې قوم نارل چې پاک رسول به فرمایل هغه وخت نارل خپل مشران را پاروي داسې قوم نارل خپل مشران را پاروي داسې قوم نارل څومره فرقې جوړې شوې څومره فتنې جوړې شوې څومره فرقې جوړې شوې څومره فتنې جوړې شوې خاص د اسلام په نامه ډلې درنې جوړې شوې او خاص د اسلام په نامه ډلې درنې جوړې شوې خاص د اسلام په نامه ډلې درنې جوړې شوې محمد زمان ځان تر بچ کا سیلابونه راغله خپل مشران را پاروي داسې قومونه راله خپل مشران را پاروي داسې قومونه راله چې پاک رسول به فرمایل هغه وخت نارله خپل مشران را پاروي داسې قومونه راله خپل مشران را پاروي داسې قوم نرال